مطمئن خو بہرحال یو دومره مطمئن چې دوړی موړی ختم شوې مړې لګا واری شي کی صحیح نو لګ دا توروال شان چې دې ته خوشاله شو اوس ما چې دا ګورن ساري کل دې اوس ما چې دې هغه کنه خبره دار چې را دا ډیر نه جوړ زړه مستری اوالته د غکل دی ویستلې دي زمنګ دغه نه نو تاسو په داروټ پوخ پوخ کوي او که پوخ نه کا جو پی سی وباسي او زیده بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امرت خان د یو نوی پروگرام یو نوی نظر نستا سمخامخ يم هله لرم چې ژوند بم ختیریږي ناظرین دا ټیم د ډوګ درې پر روډ باندې چرته چې تارکول کیږي هم په قضیه کې موجود یم تاسو شریکوم د دې روډ بنیادی معلومات نن خو د اغملی چټی کړی دا مطلب یا ستړي شوی دی یا یخنی دا یخنی شو دا یخنی د وجنه څنګه تاسو معلومه ده د شریکل سب ډیویژن سوشل میډیا باندې څو ورځونه دا ډوګ درې دا روډ یو ټرین روان دی چرته یو تعمیراتي کار کېږي الته سپورټ داد ملاويږي خو ډوګ درې روډ د تنقید نشانه جوړه شو ده دا ولی د تنقید وجه څه ده وجه دا ده چې 14 دسمبر 2022 یعنی دسمبر میاشتہ اوتار کول کېږي هم په هغه علاقه کې چې چرته ټمپریچر د ګوګل مطابق 2 ډیګری 3 ډیګری سینټی ګریډ دی همدغه ټمپریچر د شپې د دونا ماینس 1 نه ماینس 11 ته ځي هم دقه په دغه ټمپریچر باندې په ډوګ دره کې تارکول روان دی تارکول کیږي د تارکول لپاره اسپالت انسټالیشن ټمپریچر چې کمی هغه نارمل چې ګرمه موسم یعنی جون جولای وي چرته 25 30 ډیګری سینټی ګریډ ټمپریچر وي نو التدا اسپالت انسټالیشن یعنی تارکول لپاره 50 نه 90 ډیګری سینټی ګریډ ټمپریچر ضرورت وي چرته چې ټمپریچر د 15 20 په منځ کې ټمپریچر چلےږي نو د سیول انجینیر مطابق التا د انسپالت انسټالیشن ټمپریچر د 9 نه 150 ډیګری سینټی ګریډ پورې ځي دا غروډ دی تارکول پیښه وي دي زه په زه مونږ وکوتہ زه په زه تاسو سم شریک لا د کلیپ څه خيو چې یو څو ورځې مخکې شوې دي هغه زه خراب شوې دي چرته چې تارکول شو دي ام پغه تارکول کې هغه روړې ښکاری کوم روړې چې په دې روډ باندې مخکې خوره شو دا نو مونږ تنقید نه کوو په چا باندې خو صرف او صرف د پارسای اغلوی که هاوتا نندل تا غلط ثابت شو چې دیر آید درست آید. پڑوک درکه 25 کلو بان مشتمل دره دا پارا. روڈ 2 کلومیتر را. 2 کلومیتر نا دا غا روڈ کم شو 1300 میتر تر آگه. پا 25 کلو پا اولس بانده دا ایم پی ای دا ایم این ای سیب دا تر اپنا یو لوی احسان. چه مونگ دا لروڈ وکا. خود دا غا احسان دا غا سهولت. چرته چې په صحیح موسم کې په ګرمۍ کې دا روډ وشي تارکول وشي نو هغه دوا درې کله ټیمړی هم په دغه ولس باندې احسان ورواړو د غرومره او سهولت داسې ورکا چې زیات نه زیات دوا درې میاشتې با دا روډ بیا به ختم مچ اډو اباوت نثینګ اور می چې دا روډ شوی دی تارکول شوی دی مطمئن یې کنه یې سمت مې نه هدا غروډ دی وس ځکه نو واست نه خراب نه ورسې خا دی نو سم ټیکادار روپیا غیست مطلب د نش نه څلګ ډیر څه نه ډیر څه خره کړي مړي لګي واري شي ولر دې د کم خلک چې د ډوګ درې نو دیونم ته پوس کو د دیو راي مولو چې دا مطمئن دی روډ نه کنه دی نو مشر ادارت وای چې د دې روډ نه مطمئن کنه روډ خو ته وشو پندې روت د خزاني نه استاس پونم باندې روت نو څنګه چل دی دا کب یخ موسم دی بل تارکول کیږي نو مطمئن کنه ای بسم الله الرحمن الرحیم بهر حال زبا خپل معززین و مشران ته دا ویم چې دا ټیم خو بهر حال د ترکول وندې او دولسمه میاشت د دولسمه میاشت کې نه دا جون جولای یا اگست دی وسه زیات د دې تعلق ټیګریږي بهر حال بیا د ترکول مطابق دی چې کوم ترکول لغه کړنو دی 15 میاشت مخکې روړی ارتول او هغه د بره په ترکول ورتول ترکول په دې نه په انچ باندې پریخي دی خبردار چې د بوت د مګلو د خپې د مګلو صدا واپس ختميږي او مطمئن خو بهر حال یو دومره مطمئن چې دوړی موړی ختم شوی او لګ د سیداغه کنټرول شو او د تارکول د ارتولو ټیمن نه دی او بهر حال دا ډیر کم دی دا تارکول په صحیح طریقه دین نه لکه زین زې نیمه انچ دی زین زې یو نیمه انچ دی زین زې دو انچ دی موږ ته ټیګدار سه دو انچ بهر حال ویلی خو لکه د زینب کې موږ په خپل یینو چا نیمه انچ دی لکه زې په زې موږ به دا ورستو لګوالو د دې حالات دی جمال صدا دا غدي کې دې شي دغه نن وشو سبا د خیره سه دغه بیا لا د سې چې ډیمیج دی
نو وس مونږ به څه وایو، مطمئن کېدو نه مطمئن کېدو، خو لکه ون ویل د نشنه خره دوړې مړې به کنټرول شي او نور حالات داسې دي چې دغه دي دا سی بی کنټرول ونت دي مزه نشته سم په والا. او بیا دا څومره شو دی انچې مطلب دونه مینچې دی نو څه څه کم زیات دی په والا بن سوای. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډیره مننه. دا خو دوه کیلومیټر وځي، خو بیا اوس دا ټیکادار وایي چې نه ما څه دوه کیلومیټر نه ریو، دا 1300 میټر دی کنه، بل خو دا خو کم کلیم دی 1300 میټر ته راکوس کړل. او بل جمعې دی، جمعې کې خو آلریډي تاسو هم پاته ده تر کول نه کی، خو هغه د چا خبره چې بس هغه دوړه صرف ختمه الله صحیح. او نور پوزیشن دار خو انجینیر صاحب وایي چې نه دا مونږه ټمپریچر ته ګورو د دې خپل کنډیشن په هغه طریقه باندې مونږه دا تر کول کوو، نو لکه دا خو مې لږ څه نه څه مطمئن کړی دی صحیح. نو مطمئن یې کنه بس دوړه ختمه صرف داسې شو چې ګاړې پی بس هغه. نو دا تاسو یې نه کتونکو چیرمن صاحب را سوالړ لیدل تا د دیونه باورو د دیو رای چې دا د روډ په والا بند سوی. چیرمن صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مهرباني، ډیره مننه. چیرمن صاحب د روډ په والا بند سره یې تاسو یره زمون خدا ری وو پرونه ما خپل ری ور کړی وو شرینګل आवाज تا صحیح. او نن تاسو ته ماقه خبره کومه بل نه کومه، ولی چې دا ټیکادار راغې په دسې موسم کې راغې چې په ورځ وارانو او ډیر سخت ورېده، مونږ وته ویل چې تاسو کې ویل چې زه خو حکومت را لګلې ما و ایکس نه دغه چې لکه ته دا روډ پوخ کا، خو مونږ چې یاره دا خو د روډ نه دی، خو په دې کې زمونږ د سین د نیمې نه زیات ری داسې راغې د خلکو چې هلکه دې سړي روپۍ اخیستي دي او هلته یې دغه کړلي او ایستلي دي زمونږ د دغه نه. نو تاسو پې دا روډ پوخ پوخ کوي او که پوخ یې نه کوه جوا پیسې وباسي او زیده نه، نو په دغه وجه دته مونږ اجازت ورکړه چې د نیمې نه زیات د خلکو دا ری وو چې لکه دا پوخ کوي او د نیمې نه کم د خلکو دا ری وو چې مای پخوي. نو اوس دې ځای په ځای لګي لګي غلطیانې شوي دي تاسو موکتي او ستاسو د کیمرې په سترګه باندې رالی، خو بس د دې باندې ټیکۍ لاله داشه او انشاءالله کار به ښه کیږي. خبره دا ده چې داسې بیا نه پرېږدو، مطمئن لکه جو تقریبا 100% نه یو، خو بې وسي ده که په پاکستان کې چې څه شی تللی دی نو بیرته نه دی راغلی، مړی مثال یې دی څوک چې تللی دی او مړ دی نو بیرته نه دی راغلی، بل خوازي او بل ځای کې لګېده او بس زمونږ نیول، نو زمونږ بې وسي وه په دغه وجه باندې مونږ دا اجازت ورکړی دی، نو که څه غلطي رانه شوي جو ناظرین دا دی دا سرجی را سوال لړلې د دیونه بام اورو. سرجی د ډوګ درې تاسو ټمپریچر کتلې دی کنه، ګوګل مطابق دلته 2-3-4-5 ټمپریچر چلیږي او وایي چې دا د شپې بیا ریډیوس کیږي، هم مطلب ماینس ته راځي. دا نو په دومره لو ټمپریچر کې تارکول کول نو څه وایي تاسو؟ دا جی مخکې ورځې چې ټیکادار راغی کنه، ټیکادار باندې پریشر و، څه د ایمنس پریشر و، سو د محکمې پریشر و، نو هغه راغی او زما په دې کور کې میټینګ وکړه او هغه دا خبره وکړه چې موږ دا کار وسوکو که ونکو، نو زما خپل دغه دا و چې دا ونکو، دا ونکو ځکه چې 120 کې یا 110 کې یا 100 ټمپریچر کې چې دا ترکول نه رارسي نو دا نه لګي. دویمه خبره دا وه چې دا ځمکه لږه لمده وه، خو بیا دلته پبلک دا بغاوت وکړه چې دا یو قسم مخالفت دی د روډ د تعمیر او کوي به، نو زه خو یوازې شومه جمعه ویل زه صحیح ده چې کوي نو ټیک ده ودی کې اوس هم په مونږ خوشحاله یو که اوس خوشي لکه اوس مار دې شته کاروي زټونه کا چیرې څنګه شي اوس روړی ښکاری واپس پرې تار کولو کې ښکار صحیح ده. جمعه نه دا کتل زه خو سره ښکار شوم د تور لګ دا تورواله شان چي دې ته خوشاله شومه، نو الله پاک دې وسو غیلم توفیق ورکړي چې خي وکی او محکمینه مونږه دا مطالبه کوي چې چیک په وساتي او تاسو نن ډیر زیات خوشاله شو چې تاسو په دې معاملې باندې فوکس ورکا او مونږ نن پکې تاسو کو نور تاسو په خپل میچ ټوک ډیره مهرباني او ډیر ښه. ناظرین دام تاسو یې نه دا روډ چې کم دی د دې زده خلکو وینا دا دا چې څه ځکه د دې چړای 16 پټه نو څه ځکه 12 دا څه ځکه دا 12 نم کم دا، نو مطلب ناقص کار دی روان دی، خو صرف او صرف د اولس بے وسی والا چاري وا اجازه په دې وجه ورک چې سینا فند بل خو شپ شي د دغه وجه نه. نو په ځین کې مې دا یو خبره تاویږي را تاویږي دا غولا صدر غلام اسا خان هغه کوم جمله چې وا چې پاکستان په غټو کورسو وړه خلک ناشته، نو هم دغه شانتي زمونږ د ضلع او د پی کې تنقید نه کو خو حقیقت دی. ناظرین نننې پروګرام تر دې ځې پورې بل پورې راکې اجازه.
الله پامان.